السلام علیکم. نن په دې ویډیو کې موږ چې د فروټیس ته یوه لایبرري چې ده هغه به اډ کوو. تاسو هر قسمه لایبرري اډ کوئ د هغې یو شان طریقه ده، خو موږ پکې اوس موشن سینسر چې دی PIR سینسر دا لایبرري موږ ډاونلوډ کوو د براوزر نه، که هر ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ، هر ځای نه ډاونلوډ کوئ ځانان. د هغې نه وروسته چې کوم دی اوس فرض کړه زه د یو دغه نه ډاونلوډ کوم، د دې یو ویب سایټ نه ځان ډاونلوډ کوم دا لایبرري، نو دې نه به موږ چې د لایبرري ډاونلوډ کوو. دا څونه فایل چې هم دي دا ټول فایلز به موږ ډاونلوډ کوو. د هغې نه وروسته به بیا موږ راشو، ما ځان سره مخکې نه ډاونلوډ کړي دي، دې ته به زه راشم. په ډاونلوډ فولډر کې زما سره چې دي هغه پراته دي. په ډاونلوډ فولډر کې په دې کې دا څلورونه دغه چې دي دا زما سره پراته دي، فایلونه چې دا پراته دي. دا به زه کاپي کړم د دې ځای نه او لاړ به شم سی فولډر ته. په سی فولډر کې به دلته کې زموږ سره یو فولډر دی پروګرام ډیټا، خو دا فولډر چې دا هایډ فولډر دی، د لپاره به تاسو راشئ ویو ته. په ویو کې کوم چې دی نو ایټمز چې دي دا به ځان ته شو کوي. چې دا شو نو دې فولډر ته به دننه لاړ شئ. دې فولډر ته دننه لاړ شئ، دلته کې به لیب سینټر الکترونیکس وي. لیب سینټر الکترونیکس ته تاسو لاړ شئ. فروټیس 8 پروفیشنل فایل چې کوم دی دا به تاسو ته کولاو شي، دا به تاسو ته راوړي، تاسو به دا کولاو کوئ. په دې کې بیا لاړ شئ لایبرري ته. په لایبرري کې به دلته پیسټ کړئ دغه کوم څلور دغه چې کوم دي فایلز چې کوم دي دا موږ راکړي، دا به تاسو دلته کې پیسټ کړئ. دا چې تاسو کله پیسټ کړئ بیا به لاړ شئ خپل فروټیس ته به لاړ شئ. فروټیس په ریسټارټ کړئ. چې کله فروټیس ریسټارټ کوو نو دې ته چې دلته ته به زموږ سره لایبرري چې ده هغه اډ شوي، لایبرري به اډ شوي. کله تاسو ډبل کلیک کړئ دا زموږ سره مخکې نه به دې کې پروت دی، ځکه چې ما مخکې نه اډ کړله، ما مخکې نه لایبرري اډ کړله. تاسو کله ډبل کلیک کړئ دلته تاسو صرف PIR سینسر ولیکئ، PIR سینسر تاسو ولیکئ نو تاسو ته به لایبرري دغه راشي، سینسر چې کوم دی تاسو ته به هغه راشي. اوس په دې ډبل کلیک کړئ. په دې چې ډبل کلیک کړئ تاسو ته به دلته کې ډیشبورډ ته چې دی سینسر راشي. دغه شانتې که تاسو اوس هر یو لایبرري اډ کوئ، هر یو لایبرري چې د هغه په طریقه باندې ځانه فایلز ډاونلوډ کړئ او تاسو چې دی دې فولډر ته اډ کړئ، ستاسو فروټیس ته چې ده دا لایبرري به ستاسو اډ شي. که هره قسمه لایبرري هغه د طریقه باندې تاسو اډ کولی شئ.